الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم قال الله تبارك وتعالى وأعد لهم ما استطعت من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وقال تعالى بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم صدق الله مولانا العظيم قدر من حاضرين افغانستان دي اسلامي امارات دي ملي دفاع وزارت محترم لوی درستی صاحب او د تعلیمات مشترک محترم کومندان صاحب شیخ کرام د اسلامی امارت قدرمن مسؤولین او ګران زړه تراتیر مجاهدین ټول تاولان السلام علیکم و رحمت الله و برکات ډیر د خوشحالی ځای دی چې د افغانستان د اسلامي امارت په اسلامي فضا کې په باامن فضا کې په شرعي فضا کې په داسې یو مبارک مجلس کې حاضر یو چې درجه د فرضیت ده او د هغه ځوانانو سره د دې په هغه ابتکاراتو کې او مبارکو اعمالو کې شرکت لرو چې د خپلې فریضې د ادا کولو څخه وروسته نن د دې د فراغت مجلس دی. الله رب العالمین دې د دې دا مبارک سعی قبول کړي او ټولو حاضرینو ته مجاهدینو ته چې فارغ شوي دي د دې مبارک فراغت مبارکي وایو، اساتذو ته، مسؤولینو ته او مجاهدینو ته. ګرانو مجاهدینو، یوه خبره په ابتدا کې که تاسې لږ راسره واوري، الله رب العالمين فرمایلی ان في ذلك لذكرى لمن كان له قلب او القى السمع وهو شهيد. کله چې د رب جل جلاله د کتاب هدایت بیانیږي، د الله تعالی کتاب ویل کیږي، نو د دغه کتاب او د مجالس او اثر او د جلسه فائدہ هغه څوک حاصلولای شي چې درې صفات په ځان کې ولري. یو دا چې حاضر متوجه شخص دا به عقل لري او هوشیار وي، او دوهم دا دی چې غوږ به نیولی، او دریم دا دی چې حاضر وي په مجلس کې. بیا عقل سړی د مجلس درک نشي کولای، او که عقل لري غوږ نه نیسي د مجلس ته استفاده نشي کولای، او که غوږ نیولی فکر یې په بل ځای کې مصروف وي هم د مجلس څخه استفاده نشي کولای. نو ګرانو مجاهدینو، نننی مجلس تاسو په ویاړ باندې جوړ دی. هر ملګری چې دا سټیج ته راځي تاسو ته خبره کوي، هغه به د جنه خالی نه وي انشاءالله، چې په هغه کې به ستاسو یو نوع ګټه موجود وي. نو چې ښه متوجه یاست د قدرمنو مشرانو او مسؤولینو مجاهدینو شیخ کرامو خبرې ته. قدرمنو، نننی مجلس څو اړخه لري. یو اړخ یې دا دی چې دغه تعلیمي سلسله، د اعداد سلسله، د نظام پر مشرتابه باندې فرض ده. واعد لهم ما استطعت من قوه، اول مامور په دې امر مقابل کې راوپاڅئ، بل دښمن راوپاڅئ، د مسلمانانو په ښځو پسې بد وایي، د مسلمانانو په جن پسې بد وایي. د الله پیغمبر دې په تکلیف سو، بیا وویل من لکابی بن اشرف، ف
فإنه قد آذى الله ورسوله د کعب بن اشرف کار به سوکر وکي دا الله رسول زیر کړی دی ظالم محمد بن مسلمه ولاړیږي او شرکی مجاهد یو ډاله د ځان سره بیاي د اخواز خبیا د دې ظالم د دې کافر سر د محمد علی اسلام په مخ کې غورځي چې جب ظالم کار مور وکي نو دا د لسانی فساد د نظام تخریب په جبه باندې ډیرو خلکو خلی خلاص کړی خو پر تازه قدرمنو مجاهدینو پر عام مسلمانانو باید د جیم مفسدونو فساد تاثیر ونه کی خپل د نظام وینا خپل د نظام د مشرانو وینا خپل د نظام پالیسی خپل د نظام هدایت خپل د شیوخ خپل د علما او هدایت یته هم همیشه باید متوجی نور به الله پاک جل جلاله هم وطن را ساتي هم عقیده را ساتي هم به امن قایمی نو الله رب العالمین ما بعد خوشاله ولره ستاسو د ش ژوند او د کامیاب راتلونکي په امید باندې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ